خپل الله خپل مخې ته ودرولم او ما ته ویل چې یا مسعود الماضي لا يذكر، مسعوده ماضي به نه یادو، ماضي به نه یادو. اذهبوا به الى الجنه، دا سړی جنت ته بوځئ. د الله معافی ته بیا ګورئ امام ذهبي تاریخ اسلام کې واقع ذکر کړی ده. مسعود ابن عمر الحمدانی دا په سلف کې یو سړی تیر شوی، مسعود ابن عمر الحمدانی دا تیر شوی دی. د دومره عظیم انسانو چې کله به سره چا ظلم وکړو، زیاتې به وکړو، بیا به یې معافي غوښتله، ده به ورته سړی خبرې نه زه ورته ولې، ده به ورته څه ویل، ده به ورته ویله چې کله به ورته کېناست یاره جي ما معاف کوي، مسعود ابن عمر به ورته ویل بس ټیک ته معاف، خو الماضي لا یذکر، بس ماضي به نه یادو، تیرې خبرې به نه یادو، بس معاف یې د الله دپاره، تیرې خبرې به نه یادو. وایي کله چې دی مړ شو الله رب العالمین دا سره کوم معامله وکړه، چا په خوب کې ولیده، مسعود ابن عمر چا خوب کې ولیده، ویل مسعوده الله د څه معامله وکړه. مسعود ورته وایي اوقفني ربي بین یدیه، زه خپل الله خپل مخې ته ودرولم او ما ته ویل چې یا مسعود الماضي لا یذکر، مسعوده ماضي به نه یادو، ماضي به نه یادو. اذهبوا به الى الجنه، دا سړی جنت ته بوځئ. ته زما بندگان معاف کوله، ویل به ورته چې ماضي به نه یادو. مسعود ته الله وایي مسعوده ماضي به نه یادو، سجدې کړي دي بس معاف یې د الله دپاره. زما ورونو چې کوم صفت ته اختیار کړي د مخلوق سره، هماغه صفت په الله تعالی سره اختیار کړي. راځئ چې د معافۍ صفت خپل منځ کې پیدا کړو، یو بل معاف کړو، یو بل د ورورولۍ لاس ورکړو، دا کینه او بغض او عداوتونه ختم کړو. هر څه کوئ د یو الله دپاره، یا الله ستا دپاره معاف کومه. انشاءالله بیا تاسو ګورئ چې الله موږ معاف کوي. قیامت ورځ باندې به موږ معافۍ ته ډېر محتاج یو انشاءالله.